بسم الله الرحمن الرحيم قال الملأ سرداران من قوم فرعون ذكم فرعون إن هذا لساحر عليم يقينا داد جادوگر پوام يريد غاري أن يخرجكم ناچوبا ستاسو من أرضكم نزمك استاسنا فماذا تأمرون نس مشوره کوي تاسو سوکم کوي تاسو قالوا ويدي ارجه مولت ورک دلرا واخاو ورور دلرا وارسل في المدائن او اولغا بخارون کی حاشرین جمع کون کی یاتو کا چراتلو کی تاتا بكل ساحر علیم پاریو جادوگر پوا وجاء السحرة ورال جادوگر فرعون تا قالوا دي إن لنا لأجرا آیا وی بمنگل راس مزدوری إن كنا نحن الغالبين كچرت شو منگا زور ورا قال وی فرعون نعم او وإنكم او يكينا تاسو لمن المقربين یای بعد نزدیکانو زمانہ د تالی سٹو زمانہ قالوا یا موسى وموسى إما أن تلقيا یا غرزوتا وإما أن نكون نحن الملقين یا بشو منگا د غرزون کنا قال اوی موسى علیہ السلام القوا غرزوی فلما القوا ورکلا چوی غرزول سحروا آیون الناس نظر بندی وکړه وسترګو د خلکو باندې واسترهبوا موی رول دی لرا وجاءوا بسحر عظیم او راتلی وکړه په جادو لوی سره